बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलुमड़ी का दो सेमेस्टर ग्रनवासिलिन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। द तिरशीवी दर्स पता की बांधे जमुंग दनन रजे टॉपिक का यानी इनवान द जीन लैंग्वेज व जीन लैंग्वेज बानी बखबर को यानी द जीनों नो पे वस्तुन बांधे रजू जीन लैंग्वेज था यानी द जीनों नो पे वस्तुन था रजू द जीनों नो دا فیوستونه تعریف تا تعریف صدا سکو یعنی کله چې جنونه په یو کروموزوم باندې په فیوسته حالت کې شتون ولري یعنی لنک فارم کې شتون ولري نو دغه جنونه دا لنک جن په نوم باندې یادېږي او دغه پیخه او یا دغه پدیده د جین لنکیج په نوم باندې یادېږي یعنی کله چې جنونه په یو کروموزوم باندې په تړلي حالت کې پراته وي یعنې دغه جینونه د کروموزوم د پاسه یو بل سره ډیر نږدې پراته وي او یو بل باندې اټریکشن ډیر زیات وي او د میاسس په وخت کې د ګیمیټ او د جوړېدو په وخت کې چې خاص کر دغه د جینونو بیلیدل د میاسس د پروپیز ونه په پیکټي سټیج کې صورت نیسي په دغه وخت کې چې کله دغه جینونه یو بل سره نږدې پراته وي نو دغه جینونه نشي کولی چې تبادله پکې صورت ونیسي لیکن کله چې دغه جینونه یو د بل نه په آزاد ډول پراته وي یعنې په خپلو کې زیاته فاصله پراته وي نو یو په بل باندې اټریکشن کمی او په میاسس کې او په پروپیزون کې په پیکټینګ سټیج کې په آزادانه ډول یو د بل څخه جدا کیږي او ګیمیټونو ته انتقالیږي نو هغه جینونه چې د یو بل سره پیوسته دي لکه څنګه چې مخکې موږ تاسو ویل دا لینکیج ګروپ تشکیلوي دا لینکیج ګروپونو شمیره په هر یو نوع کې د کروموزومونو د جوړو د شمیر سره برابر وي او دا تجربه ثابته کړې ده یعنې کله چې جینونه د یو بل سره پیوسته وي دا لینکیج ګروپونه جوړوي او دغه د لینکیج چې کوم ګروپونه دي دا په هر نوع موجوداتو کې دا کروموزومونو د شمیر د تعداد پورې تړلې ده یعنی څومره چې په یو انډیویجول کې یا په یو نوع کې د یو نوعي په حجراتو کې د کروموزومونو چې څومره شمیر وي عمده کومره به په حساب کې د لینکیج ګروپونه موجود دي یعنی د لینکیج چې کوم ګروپ دی دا مساوي دی برابر دی یا راست تناسب لري په یو حجره کې د کروموزومونو د شمیر سره مثال په طور جوار چې کوم دی دا لس جوړې کروموزومونه لري که موږ تاسو وګورو جوار په خپلو حجراتو کې لس جوړې کروموزومونه لري نو لهذا موږ تاسو ویلی شو چې دا لس لینکیج ګروپونه لري لس لینکیج ګروپونه لري همداراز راسه پهلا چې کوم دا څلور جوړې کروموزومونه لري نو لهذا موږ تاسو ویلی شو چې دا څلور لینکیج ګروپونه لري او انسانان چې دی دا درې جوړې کروموزومونه لري یعنی شپږ څلور کروموزومونه لري خو درې جوړې لري نو لهذا درې جوړې لینکیج ګروپونه به ولري نو لکه څنګه چې بره موږ تاسو خبره وکړه کېدای شي دغه په لیکلو کې څه وشي وي نو لهذا د لینکیج چې کوم ګروپ دی دغه د لینکیج ګروپ په یو حجره کې د کروموزومونو د جوړو سر راست تناسب لري یعنی څومره چې په یو حجره کې د کروموزوم جوړې موجودې وي په هماغه اندازه به په هغه حجره کې لینکیج ګروپونه څه کې تشکیلیږي لکه څنګه چې موږ تاسو مخکې وویل لکه څنګه چې جوار دي لس جوړې کروموزومونه لري نو لهذا لس لینکیج ګروپونه به ولري همدارنګه ډراسوپیلا ده دا عموم چې کوم دی څلور جوړې کروموزومونه لري نو لهذا دا به په خپل ځان کې څلور د لینکیج ګروپونه ولري همدارنګه انسانان دي انسانان درې جوړې کروموزومونه لري نو لهذا درې جوړې لینکیج ګروپونه به د عموما ولري رزور د لینکیج ډولونو ته لکه څنګه چې مخکې موږ تاسو ویل لینکیج موږ تاسو تعریف کړو چې لینکیج څه ته ویلی شي یعنی کله چې جینونه د یو کروموزوم د پاسه په پیوسته حالت کې شتون ولري یعنی یو بل سره دومره نږدې چې د جدا کېدو چانس نه وي نو دغه جینونه د لینک جین په نوم باندې یادیږي او دغه پدیده یا دغه فینامینا ته یعنی دغه فینامینا ته جین لینکیج وایي رزو د لینکیج ډولونو ته نو لینکیج چې کوم دی دا دوه ډولونه لري چې یو کمپلیټ لینکیج دی او بل انکمپلیټ لینکیج دی په کمپلیټ لینکیج باندې موږ تاسو خبرې کوو کمپلیټ لینکیج کوم وخت کې
کمپلیټ لینکیج او په یاد ولرئ کمپلیټ لینکیج او د جنو هغه لینکیج ته ویلې شي چې کله جنو یو بل سره ډیر زیات نږدې پراته وي او د ګیمیټ د جوړېدو په وخت کې د هغوی د جلا کېدلو چانس موجود نه وي یعنی دا قابلیت پکې نه وي چې د میاسس په دوران کې په پیکټینګ سټیج کې یو له بل څخه څه شي جوړېدای شي کله موږ تاسو وګورئ سټرکچر ده دا یو هومولاګس کروموزوم دی دا بل هومولاګس کروم دی دا دواړه هومولاګس کروموزومونه دا په میاسس کې په زایګوټین سټیج کې دواړه سره یو ځای کیږي چې دا دواړه یو ځای کېدل نو سینپسس په نوم باندې یادیږي که چېرته موږ تاسو وګورو دا یو هومولاګس دی چې یو میټرنل کروموزوم دی بل پیټرنل یعنی یو مدري دی بل پدري دی د دغه دواړه کروموزوم چې سره کله یو ځای شي که موږ تاسو وګورو دغه کروموزوم چې کوم دی په خپل ځان کې جینونه لري یعنی ډي ان اې لري او ډي ان اې په جینونو باندې مشتمل دی همدارس دا بازوی عموم لري دغه دواړه هومولاګس چې کله سره یو ځای شي نو دغه د جینونو تبادله چې کله واقع کیږي دا د دوو نان سسټر کرومیټیک ترمنځ واقع کیږي موږ تاسو چیرته وګورو دا دواړه په خپلو کې سسټر کرومیټیک دي او دا دواړه په خپلو کې سسټر کرومیټیک دي دغه دواړه چې یو موږ تاسو سره بلو دی او بل رډ دی دا دواړه نان سسټر کرومیټیک دي همیشه لپاره چې کله جینونه یو له بل څخه جلا کیږي په پیکټینګ سټیج کې نو دې ته موږ تاسو د ورستي موادو تبادله هم وایو دغه تبادله د کراسینګ اور په نامه باندې یادیږي او دغه کراسینګ اور چې کله وشي نو داسې به موږ تاسو ووایو چې موږ تاسو سره ریکامبینانټ ډي ان اې رامنځته کیږي هغه داسې دواړو کې خپلو کې چونکې دلته انکمپلیټ لینکیج دی انکمپلیټ دي ته وي نامکنا تمام نامکمل یعنې داسې به ووایو چې دلته موږ سره داسې لینکیج موجود دی چې په دغه لینکیج انکمپلیټ دی یعنې دغه ته جون یو د بل څخه لرې لرې پراته دي چې لرې لرې پراته دي په پیکټینګ سټیج کې دی کولی شي چې په آزاد ډول ګیمیټونه څه شي انتقال شي لیکن که چېرته جون یو بل سره ډېر زیات نږدې پراته وي نو بیا دغه کیس نه رامنځته کیږي او د نه رامنځته کېدو په نتیجه کې به واپس د دغه دواړو کروموزومونو چې کوم شکل دی دا به په دې شکل باندې موجود وي یعنې دا به پیرنټلي دې کې به ریکامبینانټ کروموزوم موجود نه وي چې بیا دغه شکل یې د کمپلیټ لینکیج په نامه باندې یادیږي او که چېرته جینونه یو د بل څخه لرې پراته وه او کراسینګ اور پکې صورت ونیولو نو دغه لینکیج د انکمپلیټ لینکیج په نوم باندې یادیږي چې په روان وخت کې به وي د کروموزوم چې کوم ډولونه دي په دغه ډول باندې به وي چې هر یو کروموزوم به یو ریکامبینانټ ولري او بل به اوریجنل ولري او دلته به هم یو ریکامبینانټ او بل به اوریجنل وي چونکې د کمپلیټ لینکیج باندې موږ تاسو خبره کوو یعنې چې کله کمپلیټ لینکیج وي نو کراسینګ اور به موجود نه وي لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته دا خبره وکړه د کمپلیټ لینکیج په صورت کې به کراسینګ اور نه وي او چې کله کراسینګ اور نه وي نو دغه ریکامبینانټ ډي ان اې به هم نه وي صحیح ده لیکن د انکمپلیټ لینکیج او په نتیجه کې که موږ تاسو وګورو جینونه یو د بل څخه لرې پراته دي نو په اسانۍ سره په پیکټینګ سټیج کې دوی یو بل سره تبادله کولی شي او په نتیجه کې اوریجنل کروموزوم جمع ریکامبینانټ کروموزوم دا به ګیمیټ ته څه کیږي انتقالیږي د مثال په ډول په ډراسوفیلا کې دغه په وستونه د کمپلیټ لینکیج موږ تاسو سټډي کوو یعنې په دغه ډراسوفیلا چې موږ تاسو ته د میوې مچ وایو په دغې موجوداتو کې د بدن چې کوم خاکي رنګ دی یعنې ګری کلر چې کوم دا په تور باندې غالب دی او اوږدې وزرې په لنډو وزرو باندې غالب دي صحیح ده که چېرته د ډراسوفیلا یو وحشي ډول چې خاکي بدن او لنډې وزرې ولري نو داسې یو ډراسوفیلا سره کراس کیږي چې تور بدن اوږدې وزرې ولري نو اف ون چې کوم دی میل هایبرډ د یو ډبل مغلوبه فیمیل سره کراشي داسې اپرات تولیدوي چې په دوه ډولونه وي یعنی که چېرته کې موږ وایلډ ټایپ ډراسوفیلا راوالو داسې ډراسوفیلا چې هغه خاکي بدن ولري او لنډې وزرې ولري او داسې ډراسوفیلا سره کراس کو چې هغې بدن تور وي او اوږدې وزرې ولري نو اف ون نسل کې موږ تاسو چېرته راوالو دغه اف ون نسل واپس په والدینو کې د ډبل مغلوب فیمیل سره کراشي داسې افراد تولیدوي چې هغه په دوه ډوله باندې یعنی اومکا پیرنټل ټایپ رامنځته کیږي لکه څنګه چې دلته دی دلته موږ تاسو ګورو دا ګری باډي نارمل وینګس دي یعنی کیپیټل جی چې کوم دی ګری باډي لپاره ده او په دغه ځای کې دا سمال جی چې کوم دی دا بلیک باډي لپاره ده او کیپیټل این چې کوم دی دا نارمل وینګس دي او دغه دلته تاسو چې کوم دی ویسټیجیلا دا ویسټیجیل وینګ دی سمال این سمال
کچر دا دغه دواړه سره یو ځای کو کمباین کو نو میاسس به وشي د میاس په نتیجه کې به دام کې موجود کې دا دواړو په نتیجه کې که موږ تاسو وګورو اف ون چې کوم موجودات دي دا ګری باډي نارمل وینګز لري ځکه کیپیټل لاین موجود دی سمال انز څرګندولی نه شي نو لحاظه دلته چې دا کومه خبره موږ تاسو وکړه د ډراسوپیلا که چېرته دا وحشي ډول چې خاکي بدن او لنډې وزرې لري د داسې یو ډراسوپیلا سره کراس کیږي چې تور بدن او اوږدې وزرې ولري نو اف ون نسل به یې موږ او تاسو سره څه شي اف ون نسل به یې خاکي بدني او نارمل وینګز به ولري که چېرته موږ او تاسو وګورو چې آیا په دغې موجوداتو کې لینکیج موجود دی او که نه دی موجود نو د دې لپاره موږ او تاسو دغه اف ونه انډیویجول چې کوم ګری باډي دا نارمل وینګز لري دا راخلو په والدینو کې د هوموزایګس ریسس او یعنی ډبل مغلوب سره کراس کوو د کراس په نتیجه کې که موږ او تاسو وګورو دغه انډیویجول چې کوم اف ون دی دا دغلته راغلو دا ګیمیټ جوړوي یو دې طرف ته لاړو بل طرف ته لاړو یو کروموزوم بل کروموزوم بل طرف ته دوه ګیمیټ جوړ کړه دا که موږ او تاسو دا دواړه سیم ټو سیم دي هوموزایګس ریسس د دې نه موږ او تاسو سره یو کاپي دی چې تینه راولو یو اوم تو کچته دا موږ تاسو دې سره کراس کړو که موږ تاسو وګورو او مکه دا موږ تاسو سره چې کوم دی ګری باډي او نارمل وینګز دي یعنی دا کوم نسل چې راولو دا 50% چې کوم دی دا چاته شي خپل تاسو او کچته دا راولو د څه دی کراس کړو که موږ تاسو وګورو 50% دا نسل چې کوم دی دا بلی باډي او سټیجل وینګز دي دا موږ چاته شي دا مور دا شي نو په یاد ولرئ چې کله کمپلیټ لینکیج موجود وي او دغه جنونه د ګیمیټ د جوړېدو په وخت کې دا یو د بل څخه جدا کیږي نه او په عین کروموزوم باندې چې کوم دی دا ګیمیټ انتقالیږي نو دا به همدغه دوه ډوله نسل رامنځته کوي هغه داسې چې نیم نسل به پلار ته شي وي او نیم نسل به مور ته شي وي هغه وجه همدا ده چې دا جون یو بل سره ډېر زیات نږدې پراته دي او په دې کې کراسینګ او صورت نه نیسي او چونکې دغه د جینونو تر منځ کمپلیټ لینکیج موجود دی نو لحاظه ویریشن به موجوده نه وي پانا تمام پیوستون ترازو انکمپلیټ لینکیج لکه مخکې چې ما تاسو ته انکمپلیټ لینکیج دا داسې یو لینکیج دی د جینونو ترمنځ چې کله جینونه د یو کروموزوم د پاسه په یو اندازه فاصله سره پراته یعنی کله چې د جینونو ترمنځ فاصله څه شي زیاته وي نو په لور باندې اټرکشن کم وي نو د میاسس په دوران کې په پیکټین سټیج کې دغه جینونه ډېر په اسانۍ سره څه کیږي یو له بل څخه جدا کیږي او ګیمیټونو ته څه کیږي انتقالیږي یعنی که چیرې د ګیمیټونو د جوړېدو په وخت کې د خواصو لپاره جینونه سره بیل شي د هغه وخت ممکن ده چې کله د جینونو ترمنځ فاصله څه شي زیاته وي یعنی چې کله دغه جینونه سره بیل شوه نو دغه د جینونو بیلېدل د انکمپلیټ لینکیج په نوم باندې یادیږي یعنی دلته مکمل لینکیج موجود نه دی چونکې د جینونو ترمنځ فاصله زیاته ده په اسانۍ سره جلا کیږي څرنګه چې جلا کېدل دومره عمومیت نه لري نو د خواصو پیرنټل کمبینیشن ډېر زیات وي نسبت نان پیرنټل کمبینیشن ته یعنی پیرنټل کمبینیشن هغه کمبینیشن ته ویل شي پیرنټل آبایي آبایي څه ته وي پلارنی چې کوم کمبینیشن دی دا به زیات وي په نسبت د چا د نان پیرنټل یعنی د هغه یو دي چې هغه پلارنی نه دي بلکې دا هغه یو دي چې هغه ویریشن په کې رامنځته شوی دی که موږ او تاسو چېرته کې راشول ته یو اگزامپل والو او دغه اگزامپل موږ تاسو د جوارو والو په جوارو کې داسې جوار چې رنګ ولري او دانې نارمل ډکې وي یعنی یو قسم جوار داسې وي چې هغه رنګ هم ولري کلرفل هم وي او ډک وي د داسې جوارو سره چې بې رنګه وي او غونج وي یعنې رنګ هم نه لري او غونج یې شرنګ کوي دا سره کراس کړو نو اف ون افراد به څه شي رنګ او ډکې دانې به ولري خو بیا د هماغه مخکېني میکانیزم په شان باندې اف ون موږ تاسو راخلو او دا والدینو کې د فیمیل سره څه کوو کراس کوو او د کراس په نتیجه کې که موږ تاسو وګورو مختلف قسمه موجودات موږ تاسو سره لاسته راځي هغه داسې چې موږ تاسو سره دوه ډول جوار دي او دا دی چې کلرفل سیډ دي سیډ کلرفل لپاره دی او اف چې کوم دی د فل لپاره دی او همدارنګه دا موږ سره کلر لیست دي یعنی بې رنګه دي او څه شرنګ کوي یعنی پوچ دي دا دواړه سره خپلو کې کراس کو نو فون نسل کلرفل سیډ راځي او که چېرته کې همدغه اف ون نسل موږ او تاسو راوالو او په والدینو کې د هوموزایګس ریسس سره کراس کړو یعنې د کراولو سره یې کراس کړو که موږ او تاسو وګورو دا به موږ او تاسو سره څلور ډوله ګیمیټ جوړوي هغه وجه دا ده چې دلته موږ او تاسو سره څه شی موجود دی دلته موږ او تاسو سره انکمپلیټ لینکیج موجود دی جن یو زبرنه په فاصله باندې پراته ني
او چې کله دا موجودی نو کومه تاسو ګورو موږ تاسو څلور ډول گیم جوړی نه کرسنګ اور د وژنه هغه داسې چې یو کیپیټل سی کیپیټل اف شو موږ تاسو ګورو بل موږ تاسو سره سمال سی سمال اف شو او بل کومه تاسو سره کیپیټل سی بیا سمال اف شو او بل کومه تاسو سره سمال اف سمال سی سمال اف ان څلور ډول گیم جوړی دا گیم ته الله څلور ډول جوړیږي سره دا گیمیٹ الگ چلور ڈول جوڑی گی کموں گا تاسو گرو چھ کلا د جنوں نتر مینزا انکمپلیٹ لنکیج موجود ہے یعنی کراسنگ اوور پہ کوشی دے کراسنگ اوور پہ نتیجہ کے دا دو چھ کم دے دا پہ چلور گیمیٹ میں بان تبدیلی گی یعنی دو پہ کہ پیرنٹلی ابائی بھئی یو دارے پیارنی یو دارے چھ پلارنے رے ان دا غو دے دا لیکن دا یو چھ کیپیٹل سی سمال ایف چھ نپہ دکشتا نپہ دکشتا دام نہ ویرے اور سمال سی دا اسمال کیپیٹل دام نہ ویرے چونکہ دا دوڑ چکم دا نوی دی کراسنگ اور پند چ کرا مست شی او کراسنگ اور ال سر نسی چ کلا ان کمپلیٹ لنکیج سے شتون ولری نو کچ تا دا چلور گیمیٹ اور دا یو اوم سر من گتا سو کراس کو کم گتا سو گرو چلور ڈول موجودا من گتا سو لاس تر جی غدا سی چو پ کدا سی چ کلر وی فل وی گوری کلر نی فل نی شات شی پرنٹ نی پلر دا پلر خواس نی پخپل زنگ دائم دلته مونږ او تاسو ګورې کلر لیس شرانک کندي چې دا عموم پرنټل دی یعنی پلارنی خواص لري کې دغه دوه کوم مونږ او تاسو ګورې چې کلر دی او شرانک کندي چې دا په والدینو کې نشتا دا یو ویریشن دی او نو نه سم دی دا سره وجه نه دی دا انکمپلیټ لنکیج د وجه نه دی یعنی دغه جوار کې چې کنده انکمپلیټ لنکیج موجود دی کله چې د جنونو ترمز انکمپلیټ لنکیج موجود دی نو څلور ډول گیمیټ به جوړوي براکس کچرتا د جنونو ترمنز کمپلیټ لنکیج موجود دی یعنی دغه جنونه دغه کروموزوم سره یعنی دا جنونه د جنونو سره تبادله نه کوي به نیږي نه په نتیجه کې به دوه ډول گیمیټ رامنځته کیږي نه وجه هم دا چلته 50-50 دا سی وو چې 50-50 نسل لري 50 نسل پلار ته شوی 50% او دلته 50% نسل چاته شوی نه مور ته شوی لیکن دلته کوم ورتا سوګو دلته کې دا سده چې ون یو نسبت دوا نسبت یو دی لکه څنګه چې منډالیزم کې موږ تاسو خبره کړو هغه داسې چې دا موږ تاسو هیریډیټی د وراثت دی یعنی کلر دی او فل دی دا چاته شی دی دا پلار ته شی هم دا رنگ دا موږ تاسو سره چې کوم دی کلر لیستی به رنگ دی شرنګ کندی غونج دی دا مور ته شی کنتا دو کوم موږ تاسو چې ته کیو ګورو دا دوا موږ تاسو سره چې ویریشن دی او د جنټیک تعریف څخه شی کوي حمایت کوي امپورټنس احمد په دې کې دا چې جین لنکیج چې کوم د کراسنګ اور چانس را کوم یعنی کراسنګ اور کې چرته صورت نشي کراسنګ اور را روان زموږ استاد څخه ټاپک دی کراسنګ اور په نتیجه کې ویریشن بدلون را مست کیږي لیکن که چرته جین لنکیج موجود نه دا کراسنګ اور او چانس را کوي او د افراد ترمن چې کوم توپیرونه دام را کوي او ایولوشن یا ارتقا چې ورته ویل شي هغه ودروي او یا یې څه کوي مؤخر کوي بیا هم راځم د خلاصې باندې درته خبرې کوم خلاصه باندې وا چې جین لنکیج تعریفو جین لنکیج او څه تویل شي کله چې جنونه د یو کروموزوم د پاسه په واسطه حالت کې شتون ولري دغه جنونه د لنک جین په نوم باندې یادیږي او دغه په نامې نه او دغه فدیدې ته جین لنکیج ویل شي بل خبردار څومره کله چې د هر انډیویجوال یا د هر یو نوع موجودات او په حجراتو کې څو جوړي کروموزوم شتون ولري نو د لنکیج چې کوم ګروپ دی د باغی سره څه ولې راست تناسب ولري یعنی څومره چې د یو انډیویجوال د یو فرد په حجراتو کې د کروموزومونو ګروپ وي په هماغه اندازه به په دغه حجراتو کې د لنکیج ګروپ څه شی موجود وي یعنی دا لنکیج ګروپونه مو هماغه اندازه کې تشکیلوي لکه څنګه چې موږ تاسو خبره وکړه لکه څنګه جوار دي لس جوړی چې لري نو لس لنکیج ګروپونه به ولري همداسې تراسو پیلا دا انسانانو او ډولونو ته بیا راځم تاسو ته خلاصه کوم ټایفونه چې کوم د لنکیج دوه ډول دي یو کمپلیټ لنکیج او بل انکمپلیټ لنکیج دی کمپلیټ لنکیج هغه لنکیج ته ویل شي چې کله جنونه یو بل سره ډېر ځان نږدې پراته وي او د میاسس په دوران کې دغه جنونه نه غواړي چې یو له بل څخه جدا شي نو دغه عادي جنونه دغه لنکیج ته څه ویل شي کمپلیټ لنکیج ورته ویل شي او دا مثال موږ تاسو له مخکې په تاسو پیلا کې وویلو چې په تاسو پیلا کې کمپلیټ لنکیج موجود دی او د کمپلیټ لنکیج په نتیجه کې چې ته موږ تاسو دوه انډیویډوال سره خپل کې کراس کو نو یو نسل به دا سي چې 50% د وای پلانین سره تا اشوي او 50% د وای دا 50% د پلان تر ته وشي او 50% د وای چای د مور تر ته وشي یعنی 50% نسل به په خواصو کې د مور په شان او 50% نسل به خواص کې د پلار پښین
رازو انکمپلیټ لینکیج باندې انکمپلیټ لینکیج یو ماته ستوي چې کله جینونه په یو کروموزوم باندې یا کله چې جینونه په یو کروموزوم کې یو د بل څخه په څه فاصله باندې پراته یعنی جینونه یو د بل څخه په څه زیاته فاصله باندې پراته یو په بل باندې اټریکشن نه وي دغه جینونه د میاسس په دوران کې په پیکټینګ سټیج کې یو له بل څخه په اسانۍ څخه څه کیږي جدا کیږي نو وجه هم دا ده چې دغه لینکیج د انکمپلیټ لینکیج په نوم باندې یادیږي او دغه جدا کېدل د کراسینګ اوور په نامه باندې هم یادیږي او کراسینګ اوور ویریشن رامنځته کوي که موږ تاسو وګورو دلته چې څنګه په انکمپلیټ لینکیج کې سره جدا شوي دي کوم دا یو پیرنټل دی او دا ریکمبیننټ دی دا ریکمبیننټ دی دا پیرنټل دی لہٰذا په دغه دوو کروموزومونو یا د دغه جینونو ترمنځ هغه چې کوم لینکیج دی دغه لینکیج انکمپلیټ دی نو وجه هم دا ده خپلو کې کراسینګ اوور کړی دی او ویریشن یې څه کړی دی رامنځته کړی دی دغه انکمپلیټ لینکیج په جوارو کې ډېر یو ښه اگزامپل دی سټڈی کېږي لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته د جوارو دوه ډولونه دي چې یوې داسې دي چې هغه داسې دانې رنګه دانې لري او فل دي یعنې ډکې دانې لري رنګ هم دي او ډکې هم دي کله چې ته راوالو د داسې جوارو سره یې کراس کړو چې هغه بې رنګه او څه شی دي غونجني نو ایفون نسل به موږ تاسو سره کلري فل سیټ به ولري او که چېرته همدغه ایفون موږ تاسو سره واورو په والدینو کې د هموزایګه سره څه څه سره کراس کړو نو دا که موږ تاسو وګورو دا ایف ټو نسل به په تناسب د یو نسبت دوه نسبت یو وي هغه وجه هم دا ده چې دلته موږ تاسو سره که وګورو دوه ویریشن دی چې دا په دغې مرني نسل کې موجود نه و او دغه دوه پکې موږ تاسو سره څه شی دي دا هیریډیټي دا وراثت دی چې یو پکې مور ته شوی دی او بل نسل پکې پلار ته شوی دی لہذا چونکې ویریشن موجود دی ویریشن هله کیږي چې کله د جینونو ترمنځ انکمپلیټ لینکیج موجود دی امید دی چې پوه شوي به وئ بیا هم هم څه کوسچنې نو په واټسپ باندې رابطه کولی شئ.